محمد اشرف غني وایي په اوسني حاکمیت کې افغانستان ته نه ستنېږم. دا چې څنګه ولې ملګرو که غواړئ چې د دې په اړه له پوره جزئیاتو څخه خبر شئ د ویډیو تر پایه راسره پاتې شئ او د تازه او مهمو خبرونو لپاره در سره پښتو نیوز چینل سبسکرایب کړئ. پخوانی ولسمشر محمد اشرف غني وایي په اوسني وضعیت کې به افغانستان ته ستون نشي. ښاغلي اشرف غني له پی بي اس شبکې سره په مرکه کې زیاتوي نه یوازې دا چې له افغانستانه یې هیڅ پیسې نه دي وړي بلکې په دې هیواد کې شخصي شتمنۍ هم لوټ شوې ده. مخکینی ولسمشر محمد اشرف غني له پی بي اس شبکې سره په مرکه کې ویلي هغه تر وروستۍ دقیقې له خلکو او افغان امنیتي ځواکونو دفاع ته ژمن و او نوموړی د هیواد د مشرتابه وروستی کس و چې له افغانستانه وتلی دی. مخکینی ولسمشر محمد اشرف غني ویلي زه به د طالبانو تر واکمنۍ لاندې هیواد ته ستون نشم خو خوښ به وم چې د یو افغان په توګه داسې افغانستان ته ستون شم چې هر افغان ته ارزښت ورکول شي داسې ځای ته چې افغان ښځې ځوانان او بېوزله افغانان پکې ونډه ولري او بالاخره موږ داسې ثبات ته ورسیږو چې تر اوسه موږ ته نه دي راکړل شوي. ښاغلي اشرف غني ټینګار کړی له داسې شرایطو سره مخ شو چې په قربانۍ ورکولو سره جمهوریت نشو ژغورلی او ادعا کوي چې په افغانستان کې شخصي شتمنۍ هم لوټ شوې ده. قدرمن دوستان دا و زموږ د نن ورځې چمتو کلی خبر. تر بیا ښه وخت.